زکا جابر فرمائی امام بخاری دا حدیث تے کتاب المعجزات جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو والد دے جابر ابن عبداللہ ابن عمر ابن حرام دم یو دیر خوگت تذکرہ رضان لا دا عبداللہ رضی اللہ عنہ دا احد شہداء اولنی شہید اور رسول کریم آقا علیہ السلام عبداللہ ابن عمر ابن حرام دا جابر سے والد سے برئی پیو روایت باندے دا نہل اڑانے وی پیو روایت باندے دا اول اڑانے وی اور دا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تپریخ ہو دی پا کفالت کی پا احد کی اول شہید پا احد کی دا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ والد سے برئی عبداللہ ابن عمر ابن حرام اور دا سے نبی علیہ السلام خفا ہوندی ولی دا طول معجزات کی دا نبی علیہ السلام اور تفرمائی ولی خفائی خفناس تفرمائی والد سے ما شہید شوی تا اس طرح پا احد کی اور تفرمائی خوش خبری درکم دام معجزہ دا پیغمبر علیہ السلام اور تفرمائی جابر سے مبارک استا والد سے عبداللہ ابن عمر ابن حرام چکل وفات شو قبر کی دفن شو دام حدیث دا بخاری رہی اللہ جل جلالہ زندگی ورکڑا تا پتلا استا والد سے سر رب العالمین بغیر دا پردینا ڈائریکٹ خبری کری لی اور تفرمائی استا اغا والد سے ڈائریکٹ بغیر دا پردینا بغیر دا حائلہ رب لا یزال سر خبری کری نم خفائی او آغا عبداللہ رضی اللہ عنہ چکلا ما خام دے سہار غزوہ احد دے خپل بچی تا فرمائی ما خوب لی دلائی رسول اللہ مبارک تما سبل الہدا والرشاد کی دا خبر دا ما رسول اللہ تا بیان کڑائی سباب پا غزا کی اول شہید زی مورتو دام دا رسول کریم آقا علیہ السلام معجزہ وا او چکل شود دمل گرہ عمر ابن جموح دار دمل گرہ دے دغا عبداللہ ابن عمر ابن حرام ورطی چزما نم خواہش دارے چزو جنگی گم یو ظالم جابر کافر مشرک را باندے مسلط شی طاقتور ازما بدن ٹکڑے ٹکڑے کا تر دوی ارمانو عبداللہ رضی اللہ عنہ او بیاز ما بدن مسلم ہوشی ٹکڑے ٹکڑے کا پورز دا قیامت باندے دا خپل اعضا ما سر پلا سنو کی او دا اللہ پا دربار کے حاضر شا دا پیٹے دا وقت او ما غا خبر آوا پتہ باندے یو مشرک کافر مسلط شو وگونا مبارک او پوزی تر کٹ کر او بیا کتابوں نے لکھی چھ پیوتار کی دا کافر اچولی او پخپلا گاڑے کی اچولی او دے مبارک پروت دے عمر ابن جموح فرمائی چھ ما دے ولی دا چھ آغا ارمان دا پورا شو اگینا پس دم دعا کڑی وا چھ زب کافر باندے مسلط شما ٹکڑا ٹکڑا اکڑم او بیا ما شہید کر خو چھ کل دا عبداللہ رضی اللہ عنہ مرتبہ ولی دا کنا عمر ابن جموح فرمائل چھ کاش چھ دا پشان دعا مام کڑی ہوئے آغا صحابی رسول آغا بچائے جابر رضی اللہ عنہ خفدے محبوب خدا ورطا فرمائی ولی خفے جابر رضی اللہ عنہ ورطا فرمائی یا رسول اللہ زما والد سبتا سر سور احد کی شہید شوئے او خوین دے راتا کفالت کی پری خودی یوزل رسول اللہ مبارک ور سرگب شپ لگئی ورطی وعدہ دے کھڑائی جابر رضی ورطا فرمائی نمی کھڑائی وعدہ بکی آو رسول اللہ مبارک قوم میں چا سر بے کی دے مبارک ورطا فرمائی قربان کون دے سر بے کو چیوزل یا خاون وفات شوئی یا طلاق والی آگے سر اور تفرمائی چی ولی جوانی سر ولی نا اور تفرمائی یا رسول اللہ مبارک جوانی خزی خبری دیر زیادی اسما خوین دولا با آگا سی توجہ ورنکا ما تخو او خوین دی پاتی او آگا دا سی خزا چی خاون دی مڑی آگا بم غمزہ پلی اور تفرمائی یا رسول اللہ زم غمزہ پلی ما پا در بانی دا پوئی حضور علیہ السلام اور تفرمائی نا باکیرہ بکی ورطی آگا بستا خوشحالی تبا آگا خوشحالی رسول اللہ مبارک حکم سما زوانا بگی تو ولی خفا خفا گرزی اور تفرمائی یا رسول اللہ زما والد سے باندے قرض دیر زیاد قرض او ما دیت شای پریو خواهی او خواهیم دی کفالت کی یو باغ ایت سمنشتا یا دا زی پریدن یا رسول اللہ امام بخاری حدیث تا یا تاسو سرد دے حل دے زسو کن حضور مبارک فرمائی جابر سے مبارک دا کمی کجوری چنستا باغ کا یو کس دیش وسق قرض دے یو کس 17 وسق قرض دے پا زرگاو پا دیش وسق نا 7,200 کیلو کجوری رازی یا رسول اللہ مبارک از ما باغ یا نشی ختم ہو لائے پا کلو کم نشی ختم ہو لائے طلاق شخیر دے کافرانو تو ہوا ہے چی حضور مبارک را لے گلائے ما دا کمی کجوری چی موجود دی دا وخلا و باقی را تماف کرے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راگے کافرانو تی دا خبر اوکڑا کافرانو تی یو کجورانو معاف کی منگ لو خپل قرض راکی چه په هر طریقه
حضور مبارک لگا حضور علیہ السلام مبارک عبداللہ ابن مسعود فرمائی ناظم سے من پاغ شیر کی ورته اشاره وکړه حضور مبارک داسې دربارو داسې هر څه پکې یو لا پکې نه و یو نه پکې نه و هر څه پکې دا پکې نه ولا حضور مبارک ورته فرمایي څه خبره نه داسې کار وکړه چې کله تا کجوري پخیش د ټولو کجورو نه کجوري هغه دانې هغه راوش کوه او ځان له ځان له ډیری تر جوړ کړه عجوه په یو ځای کې لون په بل ځای کې رطب په بل ځای کې ما ته به یو وایي زه درځم دې ته ویل کېږي مشکل کشا پیغمبر صلی الله علیه وسلم حاجت روا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل امت غمخوار پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل امت سره محبت کوونکی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل امت د غمونو نه ویستونکی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مصیبت کې دست شفقت په سر باندې کې خودونکی پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د زما او د ستا د سترګو تور د زړه ټکور پیغمبر صلی الله علیه وسلم زه درځم مخه پکېږه هغه ډیری جوړ شو جابر فرمای رضی الله تعالی عنہ حضور علیہ السلام راغی یو ډیری نه درې چکرې حضور علیہ السلام مبارک تاو کړی او بیا په یو ډیری کې په یو ډیری باندې کېناست راول سره زوړي جابر رضی الله تعالی عنہ فرمای ما په خپل زړه کې وی چې ما او خويندو ته یو دانه پاتې نشیم خیر دی خو چې زما دا قرض په خلاص شي بس ما دې باندې سره زاو خو چې حضور مبارک خو کله ما ته وی چې خلک براوله او خپل خپل لغناب ټول چې کوم لوخي دی ادم راوړي او ډکې دي د خپل لوخي وړي دي د خپل لوخي نن زوی ته خایم چې تاسو امام الانبیاء طاقت نه خبر شي د امام الانبیاء قوت نه خبر شي د امام الانبیاء اختیار نه خبر شي د امام الانبیاء زور نه خبر شي د امام الانبیاء علیه الصلاۃ والسلام ظاهری او روحانی طاقت نه خبر شي د امام الانبیاء د اعطاء او د ورکړې نه خبر شي نن درته خایم چې د امام الانبیاء څومره کمال دی جابر رضی الله تعالی عنہ راول خلق جابر سے فرمایي خلق براتله لوخي بیٹه کول او په خپل تیلیو کې به اچول یو لا دولا دیش وسقه ختم شو ولس وسقه ختم شو روسته چې کوم قرض وړي دي ټول ختم شو جابر رضی الله تعالی عنہ فرمایي قرض پورا شو تعجب خبر دا و ای خلکو واوري چې زما د کجورو په ډیری کې یو کجوره نه کم شوی الله اکبر یا رسول اللہ حق شاریا یا غوث اعظم یا علی زندہ باد زندہ باد داسې بے مثل او بے مثال یو دانه نه کم شوی حضور مبارک ما ته وخندل اور اتوی فرمایل چې لار شه جابر رضی الله تعالی عنہ دا کیسه شیخین ته وکړه ابوبکر صدیق عمر فاروق ته بیان کړه هغه هم خوشاله شو دینا دا خبره ثابته کی چې معجزات د حضور مبارک بیانول حکم د آقا علیہ السلام دی او ریدل د صحابه او سنت دی سبحان الله